نستند که استفاده بزرگ و عمده داشته باشند. رسالت، مسئولیت، وجیبه و البته یمین احمدزای است که میخواهد که استفاده بزرگ و عظمی کنم. دا صحیح کرده داشته باشیم، شاید غیر مناسب نباشد. دیروز هم ما شما فاینل بیام اگه فکر سر چی لوبدل مشروع شویده تر دیدم تقاضا هم داده دلو لوبدل یو دم گرده حالات فاینل دا پای خوب شد. در تیم همو یگانه کسی که خود را منداخت و کوشش نهایی خود را میکد لنوشوه یقینا گرفتن کیچ، همکاری خوب در فیلدنگ، مورال بالا را ننگل خروتای به هیچ وجه به آسانی اجازه نمیدهد به خاطر بیتسمن ها. و این هم بیتسمن این بار از مهارت ویژه خود استفاده میکنه، شارت کنترل انجام میشه. هم د چې کوم څه غوښتل هغه سی اونو شلو بول لکس من فوق العاده عالی بوده و ریکوایر کو ګور شتی آرام سره اته اشاریا سلو درې ډیر خلو بونه دا په ډیر خوانداز سره کچې د بیټسمن یا توپون کې خپل فکر نه کار واخلی، خپل تخنیک نه کار واخلی. ضرور نه ده چې ته د هوایي لوبه وکې، ته د غټ ترلاسه کړې وړاندې په میډ وکټ باندې او دا ځل په تړ مین باندې او دې سره آنسري به خاطر بیټسمن های آینده بیا بیک فوټ باندې تک دے آن سایډ کله لیگ سټمپ ته بریک کیږي یا دنن راځي نو په دغه سي حالات کې رسالت خود را به شکل خیلی درستش شایقین کرکت همه وقت انجام داده. شات او دلتا د ډیپ مډ وکټ د پاسا یو غټ شپږی دلتا اجازه هم ځل بیٹ تر لا سکیږي. اشرفی صاحب کافی مینوال خارستا هم په کراوډ کې. بله تشکر از شما. در کل شایقین کرکت دیده می شود بسیار ننگرهار همیشه بهار همیشه در پهلوی قهرمانان ما و شما بوده. در تمام عرصه‌های ورزش توانستند که رسالت خود را به شکل دوز آفتابی تعداد کثیری از مردم شریف ولایت ننگرهار آن سایر داده بال لوبونه ده یقینی ده چیه و منده بلده پلانگان که ترلا سک او ده چولو لیدون کو مصبخیم پخیر اجاز مهری نو کافی منډه لا هم پاتې دي او بیا هم ډیر ښه هڅه سکوش لګیا دي. غواړي چې لوبه یو څه ډی پی سی یو څه وروستۍ شي بیا ته ورسې وروستۍ شي بکې دوی کولې شي بیا کرکټ نو تر سره شوی چې موقع وا او د سره د سلاک سویپ شاټ کوشش ګورو چې شپږ منډې وا ترلاسه کیږي. وایډ شلانګان ته شپږ نورې منډې اعجاز احمد زیله لوري زبردست سلاگو بال لبونډه ته به هر د شپږ منډه پر څډه ولم چې د ونه کوله دوی با ضروري احساس یې ال ته بګوري چې شپ ملګرتیا او غزه منډه راوړي ډېر پزله پورې او کوم چې بیټینګ د کې تر سره کاوه په ډېره کچه تماشا چانم راغلی دي او دې سره ډاډه لوبونه یو عبدالباقی پوپل خطو پچونه د ریکوایر چې دی غل وړ نشي دا خاص ستراتیژي دا یو دوه منډي رن دي دا ځل بیک پټ لوبونه دا مخ مخ او حالت له لانګ ان څخه درويش لبډلې ډیر مثبت ډیر ښه پایلې به ترلاسه کړي. ایس بی ډیر مستعد او پیاوړي ځوانان شته او دې سره معمولی بال لوبول کیږي بیټ سره چې شارټ فاینلی کې ډګر موندلو کوم پروګرام چې د لهغه څخه هم لوبغاړي دې سره کیچ ترلاسه کیږي. واو نومان شاه دلتا یو ډیر په غخ په وکټ له لاسه ورکړي بیک پټ پانی پوینټ کې وړه کیچ بزړه پورې ټایمینګ